ډیره ښایسته نغمه ده، منګي او سیتار. قدر لیدونکو شپه مو بخیر، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست. له خوشحالۍ څخه ډکه شپه مو هم پیل کړې وي، بیا هم جوړ بخیر خپرونه ده. ستاسو په درانه خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو راغلو میلمنو حاضر یم، او خدای دې وکړي چې تاسو هم د جمعې مبارک ورځ په ډېرو خوښۍ کې تېره کړې وي او شپه مو هم په خیر سره پیل کړې وي. او بل ځانګړی سلام ټولو هغو مسافر ورونو ته چې د خپل هیواد څخه بهر دي، په نورو هیوادونو کې د مسافریت شپې ورځې تیروي. خدای دې وکړي چې هغوی هم روغ جوړ خوشحاله وي، او په جوړ په خیر خپرونه باندې د خپل وطن مینه ماته کړي او د اصول عزیز موږ سره په خوښۍ کې تېر شي. موږ هم غواړو چې نن شپه تاسو ته په جوړ په خیر خپرونه کې ښکلې چاربیتي ټپې غزلې وطني شعرونه تاسو ته ډالۍ کړو. تاسو هم له ځانه سره خوښ وساتو. هغه ډیری لیدونکي چې ټلویزیون ته لاسرسی نه لري یا ډیری ځایونو کې برقونه لږ ذره کمزوري شوي دي نشته دي، هغه لیدونکي کولی شي چې د شمشاد راډیو د لارې نه هم کولی شي چې جوړ په خیر خپرونه دوی واوري او رسول عزیز موږ سره په خوښۍ کې تېر شي. ګل آغا استاد ستړی مشي، څنګه صحت ښه ده؟ خیر اوسې زرمه لاله. ټولو نه مخکې سلامونه او احترامات وړاندې کوم خپل ورونو ته، هغه ورونو ته چې په وطن کې مسافر دي او که په بهر ملک کې دي. چیرته وې؟ ډېر وخت نه وې، بیخي درک دې نشته. ولاش هم دغه ته مو هم دغه بیسوده کې پروت مو سه کو د ننګرهار بیسوده کې. ننګرهار بیسوده څه خبرې دی؟ هلته خیرتی ده؟ بس قرار او قراری ده، بد روزګاری ده، بس پراتی چې به ملنګ جان استاد چاربې دې بد راوړي. ان شاء الله چې چاربې دې مې راوړي او لکه چې دې بیسوده اتمن ول ځان سره ملنګ جان استاد شاعري چونه کې نو بیا خپل به خپل مې راوړي. ډېر مننه. سلامات سیدا ته سات څنګه یې؟ صحت ښه ده؟ خیر یې؟ ګرمي سره څنګه یې؟ غسینو ساده ته جوړ په خیره سید خان خیرته ده. تاویل ننګرهار کې مونږ اوس هم ور بلو ګرم والا راکه خبر ده. بیا نو ساس خرچه ډیره زیاته ده. شګوال سپتم سره مې څنګه سید سلام سلام تا ته خبرونه لیدونکو او ریدونکو تم ځانګړې سلام. علامه بالا سلامات اوسې. ایمل ننګرهار ته څنګه سید سلام جان؟ شکر دې ټول د سړي مشو مرګره دوستان ژوند په خیر تیرې. شکر دې خیر اغلی تاسو کابل کې پاواله زره خښوي ده. والله شکر دې نو څنګه کې دا واره باران چې لګو شو ټیکس هوا یې لږ زره یا خپل نه خدا وا خدا دې لکه خدا لږ زره ماته شوی دا واره زره ګرمه شوی ده. نو نه پېږم چې لونګای بیا کوم خاطر للی ده په ټایم ځان را رسیدم کله کله نه پوهېږم چې لارې کې باندې کیسه خبرې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یو خیر تور وسکای ملګری ولاده چې خار نه کده د مارکو وړیچ کې ملګری. السلام علیکم. تاسو سلام خو به ځکه په دې غو چې دین یار مې دی. ای بولو نو السلام علیکم. بیسودی سیب خو گوری کنه وری چې ما له راځل خیر راځل دا خو مونږ نه بيخي دا سی ورکشه ویل لکه دی غوري غ پاسه غاخ چې گوری کنه بس ګور جو را ګور جو پسیشتنه او بل وریج کې ملک خبره داسې دا کنه په دغه کوڅه کې را روانو مکنه د لختي می ولید لو دا ویلې می ولې پويږي دا کسافات پکې پراتو دا خل خو بس اخو دی خو نه تیریږي بس لختي ته وګورځه وا کسافات دانه ته نه ګورځي بیا چې ګورې ور دا د کور او د کلي اوبه چې راوځي غوښ دین لا کنه نو بس بیا خلک پکې تلې راتلې نشي ټول خو موټرک نه لري چې پکې لاړ شي کنه بیا بالکل لاغیا بيخي قدمونه نشي اخیستلې. ښه خبره ده، ځکه دې ته مونږ باید ډیری هغه خپل د ښار اوسیدونکي هغه د منطقې اوسیدونکي چې دوی هلته ژوند کوي، ځکه ښاروالۍ د دوی دپاره هلته کثافت دانیان ایښی دي چې دوی پکې هغه خپل کثافات خو ډیری داسې کسان هم شته دي که کثافت دانۍ د سړک نه اغړ ایښي دوی دومره نه کوي چې د سړک نه اغړ ور واوړي او دغه خپل کثافات په هغه کثافت دانۍ کې واچوي. هدې غړه چې کومه یاله ده په همغې کې وراچي. ډیری دوکانداران دغسې دي چې د یالې پر غاړې دوکانونه دي، د دوکان خسپلې او دا ټول کثافات راغلي په یاله کې وراچي. نو بعد دې نه خدا د اوس وړي راځي بارانونه کېږي، بارانونه ډېریږي نو ځکه هغه یالې چې بند شي وبو سرکونو تواټونو تراوزي نو ډېری خلک پاغه وبو باندې بل مازکیږي تیریدای نشي پکې پخې مرداريږي بوټونه پلان دکېږي ټول ځایونه مرداريږي بل مازکیږي. نو کوشش کوی چې تاسو د خپل دوکانونو مخې کثافات یا د کور نکم کثافات راوباسه یا تاسو کوشش وکړئ کثافات دانی درته کې د پاغه کې واچوي. نو تاسو لږ ځان ته دومره زحمت خیر د ورخیا دومره نشي کېږي د سرک نه غاډواړو پاغه کثافات دانی کې واچي. اوس چې موږ د خار په ډېری ځایونه کېږي دي ډېری واټونو کېږي دي مثلا داسې احمد شاه بامینې خواته رحمان مینه خواته قلی زمان خان او داس نور ډیر زای کی دي کمپنی دي زای کی دي خو کله چې منګه ګورو اته ډیره ودوم رکړی دي چې هغه کثافت دانی کې نه شي تر څنګه لاندې ور سره اچي. بالکل
نو خار زمون په ګډه باندې خار در ټولو خار د خار زمون کور د باید منګ تاسو د خار په پاکوالي کې بل تلاش ورکو خاروالي سره هم همکاري وکړو ځکه چې خار مو پاک پاتې شي اواز منګ خاروالي ته باید دغه متوجي نشو چې مثلا خاروالي هر غړی راشي زمون کسافدانی زر زر پاتې خپل خو ورته وړي چې مالک مغه خاروالي ته سترګې پټي کړی زوی مواله د مون کوم باید هغه خپل فرض ادا کو کنه حق لري منګ باندې خپل خار خپل کوڅار څه په منګ خپل منګ باید خپل دا منطقه پاک او ساتو کوم ځکه چې ژوند کوو بالکل جدي پاملرنه وکاو نو ځکه ډیرې ځینو کې دانن سهار د اسور زمخه چې اوا ورو باران ډیرې واټونه د وبو څخه ډکل ځکه دا یالي چې راډه کی شي او روي نه وته یالي راډه کی شي نو هغه وبو سم نه زی هغه مجبور دي سرکونو تراوزی او سرکونه خرابې وړي چې مالک کوچیم خرابې سرکونه قیرو خرابې کیږي دا غوندې لري د لختي چې کوم ځکه ډیرې کسان په بایسکل یا پیاده باندې تیریږي راتریږي موټر ورتیریږي او بورو بادای نو دا غوي کالیا مرداریږي نو موږ باید دا کوشش وکړو چې بیا هم په دکاندارانو باندې هغه کوم ځای کې چې زمنګ تاسو ژوند کوو بده باش کول ته وسیګو زمنګ تاسو تم ځای ده نو د کور کثافات باید موږ په کثافات دانی کې واچول کډیرې د موږ خپل لیدلې چې کثافات دانی غټي هي دوی دومره نه کې باغی کې واچي دا غی لاندې خرکړی لاوته چې شاروالي راشي هغه بیرته په بیلچا واچي هغه کثافات دانی کې هغه بیا په موټر کې واچي نو کوشش کوي چې دا خار په موږ تاسو ټول باندې حق لري نو باید په پاکی کې له خاروالي سره همکار شو لاس ورکړو خار خو په دې کار کې دې شګي واسه موږ خپل کور نه خېته په پویږي وړي چې ما ته والي نه اغه ځکه چې دوی کوچي د ورشي والکه د خپل لاس په لاس نن دا او بيچودي سي بر روانو مایواله چې مونږه کوچا باندې د مایواله باندې د چې د لختینه وبره اوغتي خو مې سړی ته خپل غورځولي دی پکې کتاب پکې غورځولي نو کوچا خو بم بم بالکل داسې داسې هم داسې واشه دی واسه کنه هغه د پټه لټانی مونږ لټانی واده ورېدو بالکل هغه واده په څه کې لاس کور پنځه لاس کور دی هغه باید د دې شی دغه مخنیوي وکړي هغه باید د حل لارې پیدا کړي نو ځکه دوی په امر کې کې زیرا زی نور کسان خو ناراضي ملما ک په میاش کې راشي ا دو میاش کې شل ورځې کې ملما راشي یو ورځ دو ورځ لپاره زی نور خو ستا تک را تک د غیلار باندې غی په څه باندې کنه باید په دې برخه کې منګ ډیره جدي پاملرنه وکاو او خپل خار د پاکوالي په برخه کې له خاروي سره همکار اوسې کدا سه به وکړو شراب شو ها بیسودی سیب ته بیسودی سیب خو وایو بابا ورته خپل چاروای ته نن خو به بیخی زمم ګره او خانی پر ګدو ښا ځکه چې ډېر ته مو شو چې دا ورکه وې نمونه ښا نن به هغه ځایونه غږی چې چې خپل یو خپل راشه دې دنیا ته خوشاله ښا ای زنده‌بادی بابا ور خپل ربای ور پسې دا خپل چا مندازي ګپ دورا د جهان تل تل وا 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 شپورستنا باریگ کاروان تل تل دو یاران بیاو زندشی پویس کالا او کنی ملی آچوی چی بستاور پسی گرز هجران تل تل دو دنیا و ما د بر په شاتری او کنا جان پکی رجال ور ما تل تل ای جا دي سما ستاد غر ته ډا دیوان شم قربان خټکای یو دل بیا دنیا ترا شو خوشحال خان خټکای تات گھر تا ڈک دیوان شم قربان کٹ کے یو زل بیا گنا کرا سا خوشال خان کٹ کے گلستانو گورا دخپل دلا سدار پا در پل عزیزانو گورا پا مرد کو سوره سوره دخ ده قرآنو گورا اے وکلت پوسا وکلت پوس وکلت پوس ده خوشحال خان و اجمل خان خدکا یو زن بیا بینا تراش و خوشحال خان خدکا تا ده غیر داو نگ دیوان شم
I'm gonna make you mine.
زنده باد یار آفرین دی منم مخا قدم لیدون کوز یو لنډه دما اخلو بیر ترا ګرځوز من سره بالکل بالکل واه واه خرابېږي خوب یا هم خره غلاس در توای ما شپه مو په خیر ټول ستړي مشه خدای دې وکړي چې پاکو خوشاله بوسي او د خبرو څخه به تر دې دمه خوند اخیسته وي او زموږه وساس په خو خیر شي واو خدای برکونه ولا سره زما جنجال ګوره وړي چې مالک راځي خبري برکونه نه نو بس خلک هم دغه شانتي وایي تیری ګیره تیری نو ما ویل چې دا برکونه ولا ته مو خیر د لګ لګ را پیګه چې زمونږه دا وجره خلکو نه پاتې کیږي نه ګوريو کبه نه ګوريو د موبایل دلارې به څنګه و اوریزه کچ برکونه نه چې برکونه نه چارج موبایل کې چارج نه او که خبر ده نو دا سبا وکاو چې نوبت به ورکو همال ننګرهاری ته چې هغه شمال ننګرهاری ته زنده باد ډیره هغه مسافرونو چې دم غړې زمنګ خبرونه سره ځای شول تک په هالند کې زمنګ ډیر هغه افغاني مسافر چې دي نو دې خبرونه سره ډیر زیات مینه نه ګوري دا زنده باد هم ځنګړي سلامونه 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 بالکل سلامات او سي خوشاله اوسې د مسافرت شپې ورځ د پتاسو باندې په خوخي تیر شي هر جته سیاست ټول مسافر خوشاله او سوکاله اوسې نو را به شمال ننګرهاری ته واب اورتري یو روبای بازار ملجان او کوم خو یو ملنجان او یو چار به وا برو ملنجان صاحب ورزا به وا ز چی واخل مکچ کول او ستا ملنګ شم او رختیا بالکل نو هغه سات کی با ز تیر تر نام ننګ شم او کنه غو سدین علی نامو ننگ باوی آغا زیرا نپاتی پا کم زیکی چیز استا پا تو متران شو پا شاتلل دا میل نویو بدنامی دا ایشا بسی ارون ایشا بسی وز بزم لنگ جان سرنگ پسان شو اپرینگی پا تا دیز وی ما یا پختون زوید بابای ما ولاریم پا میدان مضبوط مملا تڑلے یا پلار دا قومیت کی با زانو نکو قربان بازان پا مرک شمیرے یا پختون زید بابای ماولایم پا میدان مضبوط مملا تڑلے یا پلار دا قومیت کی با زانو نکو قربان بازان پا مرک بلار د قومیت کی متیر تر مالو سرا دار سم د پختون دے یا په دغلار کمر شم دغ مرگ لرم بهترا هزار زمان جوندون دے وی خدا یا تمام پختان یو دی کپ سم دے کغرا پخوان دا تڑون دے یا وطن زمان ناموز دے پا ناموز یکنی پلزان مازان پا مرک میلے یا پختون زوی دبا بای مولاریم پا میدان مزبون بیم لا تڑلے یا پلا دا قومیت کی بزان رکو قربان مازان پلاس میلے ماتی ماتی خرابېږي مليا
یا داس اغا پختونم چه بیشه میشه جهت ده خکاره لکه دل مریم یا شربت دا ازاده بانده بدن زماسی حد ده پا هر میدان که بری ما او که بری مایی یا زمان مقابلی تا بیاد چاو سو طاقت شتا نشتا بیم کلا مضبوط پولا دی غری ما هند آبادی زمان دا توری بریخ چی چالی دل پا چشمان او که نا پتپلی زان سیزل پختو زید بابای مولای پا میدان شویم پا درک دا اسلام پا شره برابری ما بلکل یا نظم دا بل کانون پس نیم دا بل غلام دا بلارنی که پسری ما آفنان مایی دی مختونی سلک زان تاو کپم لأسل دی خبری ما و دا بلا اسلام دی تیر شوی غلوی مسلمانان و ساز دی مالی دلی پختون زید بابای ما و لالی بومیلان مزدور سلا دلی اسونه نالی دل چندخته و دریدو دا خیال نال بنده ما هم نال کار وی وی نو و نال بند ورطا ویلی تا ددغی نیستیالا کم بخت زان سنبال سنبال کوی پا مثال ضرور بزن سنبال کی بلکل و یا خر بی پا تبی وقت مردود کی ملنگ جان دا خوبی دی پختو زید بابای مولاری پا میدان مزدور دی مادر دی یا پلاد کم یکی بسن دردور بار مازر فلاس نیا بسم الله بدی اشنا کما و پا کلمه بدی یاری ترزا کما وی چی پکر بند پا زولا نو کم ران خطا شی برابر جانا لزینا نو وی وی نا وی وگریوان بسری تر لمن کوای وکوا و آخر بزر را باند و سیز مینا وای آو ریخیا بلکولا یوز بد طول بدن لمبک ما او کتش سترگ می پناز دروار او ما اخلا وی کمر بمرو پاتی بنشو ارمان می داده چلوم به روسته بش نگرانا وی یا خوب به غم زلون کی گوای او کنا وزما پزلک پر هرشتا بیدار مای وی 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 پجامد ملنگی یم راغلے گلالی راتا کسر کے خیارا مانی ولی تجولی پجامد ملنگی یم راغلے گلالی راتا کسر کے خیارا مانی ولی تجولی
د دروازه ملنګ توایا ویا لا د مل شمنګ ور پورې کونا او رانی فی وی کور پکلی کی معلوم دے د دروازه پور ټوټي تړلې دینا او کنا بالکل راغل نویل کلا با آفرین یا زمان گپیگ لی دی سر تور اکڑ مینا یا گل می پلا زر تا ولاد ما یا گل می وخلا یار اس خطرا کچ زما وی قسم من کو نا چاردا وس جانا جدا کوي قسم کوما او ما خرابيږي ورا شد بل دي خبر کم زار زار زارا ورا شنرانچ دیواله تیاری کوم ند نہ خی گرزو ما نہ دے پرے کدا ما او اے پنا لی دل مخ مینے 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 ما اخلا وا وا او زاند کاند تچ دی و گور مینا وا وای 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 نو گل می پلاس کی مڑا وے کی گنو آہا یا پر دے وطن دس بیچاتا او نس منو واہ واہ ہاو گرانا دی تورور بل دلی ونے لی ونے کما ہاو کنا ہاو یا اکی چکی آئی والا و سرنا زندہ باتی جگہ مازان پکی شرکی وا وای زار زما د دې د سټا چې دا دا وا وا او چې غما ځان پکې شریو کې هغه دوستي په دشمني بدل شنا جانا نتیر ګر کې سامه زه یو جونګړو استاد دنت جوړو ما ای دا چا چې مور په ارشمنت وی وا هغه ته نشته د پیرانو اجتنا جانا نت خدا سنوي یا دا چا خبرې دي ضرور من لی دی لا اے نور بده نم پخډوا نخلم زندہ باد بے گا دی مور تا وګلی لګلی دینا ارمان بو کی وغبتی یا بیا په جهان را پس ګور او نه وای و په خوده بکیږي پتا باکیږي و په خوده بکیږي پما باکیږي هو زمان د منې سودا باکیږي په خوده بکیږي پتا باکیږي یار زه ما زنده باتی بالکل اوریش کمال کا شګوال ته خو ګوري ښا دغه مور سره سم کش را کش کړی دا سندری ښا څه خواندی خو بل خبره دا دا زما یې مړی چې ده کنه شوقی سندری وی خونن ماته شوقی نخکاری دا سه خاری ګولونو ہدایت لکه چې پردی مګنه ډیپورت شوی نه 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 دا سه خپه غونډه کې خاری او یاله کې قرزیدلې ویالي ډکی وی قرزیدلې نه بس نه کویګه ملا سم نه چې او بل چې دې زمونږه شګیوال د ادم خدای لري ورته وی لوی شه ظالما دا نه خلوی د پاپړ دی راوړي ورته چې وی لوی لونګې باچا لک خراب ده باجم جوړول تور کړي هغه لک جوړ شي زه ما خدا ګوره دا پردو ته دونه خپه دی او مونږ چې دی لختو په سیم د سن خجو ګوره دا ما بندوي تاویل شګیوال ډیپورت شوی دلته اوس کاروبار شروع کړی یار خاور اختیادات را پیاد کړ وړی چې ملک ګوره بیا به چې شګیوال زما یار دی منی به نه منی به و چې دی بس کلی په کلی کوچا په کوچا مسواکونه خرچي ما ویلی آفرین دی بیا خلک وی چې صرف شوق زده او نور کار نه دی خبر دا باید مونږه همیشه
د یو څه پسې ځان ونه تړو. مثلا یو کسب زوی مثلا هغه په هر برخه کې وي، نو موږ هغې ته باید منتظر کینی، نو د هغې تر څنګ باید نور کارونو ته هم لاس واچوو چې ځان لپاره یو مړیالاره روزي پیدا کړو. خبرې وړیږ ملکه دې خو به ښکلي کاروبار ته لاس اچولی، هم ثواب هم او هم خورما هم به غاښونه صفایي هم به سنت برابر. اوس داسې نه کېږي چې مثلا یو ډرایور هغه د بغیر ډرایوري نه بل کار نشي کولی. مزدوري وکوه، کراچۍ وکړه، کراچۍ کې سودا واچوه. هو بالکل، دا خبره هم صحیح ده. ځان لپاره کولی شي چې ته یو مړی ډوډۍ پیدا کړې. دا مه وایي چې زه مثلا تنا ډرایور یم او زه بل کار کولی نشم. مثلا که ښوونکی چې مثلا زه تنا ښوونکی یم، د هغې تر څنګ بل کار کولی نشم. په هره برخه کې باید مونږ ځان کې دا وړتیا پیدا کړو او هغې تر څنګ بل کار مو کولی شو. اوس ملجان وګوره څونه وړه غوندې غورپکۍ اچولې ده، په هغې کې سامانونه وګورې وروره، بس پاپړ هم پکې شته وروره، ارزان ارزان شیان او مخ ته ورسره یو ښایسته غوندې د چرګو پنجره میخي. بالکل بالکل داسې کوو لونګی چې خپرونه په دې برخه کې زه یې ولنډه دمه اخلو، بېرته بیا راګرځو بیسدی سیم د ملنګ جان سره خپل غزل وره. صحیح ده، قدر مې دوم خو زیات د مخلو کې کړو. بالکل د ساحل په صفت زبان خلیوا چې د دام لاندې دا نخوري مرغین خلی یار مې ناز د حلویانو په دکان کې او شیرین کوکې زکه مچان خلیوا هلته بوره ډډیره بوره پاتې چې د وسپنې ځنځیر شکوي په ګوتو هغه دی او به په هنر د انسان خلي های های خلیله واوره غوږ شه ورته زه رحمان ته بي ګانه اوس ګیله کوم وکنه چې مې خپل اشنا را سره مشته او ګریوان خلي او زه چې نن ازار او ګران دا بوي هزار د چا او ما به په ساون کې بدرا کړې شیرین یار د چا او زه چې نن ازار اے ګران دا بوي هزار د چا ما ما په ساون کې بدرا کړې خون یار د چا او زه چې نن ازار شګه والا لاس واچا واچا چک چک ها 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 امد نور خان کو او کنه غو سدنه یارانی پور خندا کللو پخر میں پخ پلشنا پو مہرو پو بابا کلولو نم چیوی نم جا پورے نصیب دا والی او چول دک مجلول راز نیو دا ببی گزار دچا
زچن نازار او کنه ملا او گران دام بگی اصار دچا ما با بدرا کرده یار دچا زچن نازار او کنه گل نزوه ما زنده بادی وسکت نده تاورا تاو شما محبت سمنگل دزان وڑے دے ما دخ پل والی لاس خدار چاننو پرکڑے دے آو پاتی ایک تنخاش زکیار شپلم سنت بول واہ واہ اول جانم سوکم چیار چشین کار دچا زچن نزار گران دا بوی هزار دچا و ما پا پساول کی بدرا کڑیم خوب یار دچا زچن نزار او با قوش دنیا زمین بولم دا زیده خلکی او بو پدی اونو بانده و تواچه و آفرینی زندہ باتی گلنا رب د پار خال کے واہ واہ او چپچا بند شیطان شی اخلے نچ ملن جان گوندے اختصر پسودان شی عشق نہ دے اور دے اور دے الا پرت زڑگی سر سیزی او سنگ بخاتی او کی سوزر چوی بی مار دچا زچن نزار او سو ویخت دا زلف و راکت زنزیر جوڑو کچکو لخل ما دزان نفقیر جوڑو او سو ویخت دا زلف و راکت زنزیر جوڑو کچکو لخل ما دزان نفقیر جوڑو زندہ باتی یرا بیچوزی سے منم دیکھا کشپگ وہ میشتی وہ میشتی ورکو وڑیچ کا مالا کچو میشتی ورکو شپگنی بھی میشتی شپگنی بھی میشتی زب آس خد ہے یو نیم کلن خوشو خنن خزائی نو آگا ووز بچا تا وجوزی میں میمال جانن لکن اولا یرا منم بلکل ایمال نگراری تا برا شده بس بیاراس و شگیوال دا چه آوا بس ایمال جانا ما خپا که گا سریا پرده مرده بم جوری شی سریا ولی خپای وار تیار بس وز آقا زاینو وغا گوا چه دا طول لیدون گوا تا بیا بده شگیوال نوارو مهربانی آوا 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 ما پخ پل زان سی زل یار گرم نده چه ویل بی سودی سیب دا وگورا خا آو بلکل پخ پل آس مزڑا بیل لے آر گرم نا بس اینام دیو گٹلو زنو لکا مارا سے گزار پا ماو کا ما پخ پلا مار سات لے آر گرم نا دے یار گرم نا دے یار گرم نا دے ملنگ جانا او چتانو پی جندلے یار گرم نا یار گرم نا دے بلکل نا دے گرما یا پختو نم دا پختو پلارت المدام جنگی گم اس نئی من نم گڑے یا چه ہر کلا مری شمپ جنگو نکی رغی گم تشتش میں دزان کر پختو نم دا پختو پلارت المدام جنگی گم اس نئی من نم گڑے قربان
چې پیدا شوم زما سر ته خطوره چې دا کار به کوي تا دادا میرا تویل اے زما دستر گتورا وطن بدی ساتی تو ساتی تو آئی چبیر تا پاتی نشی پا میدان کل تر گورا پا مخبا ورزی تا بلکولا یا بی میرا تا ویل پا بینن دیدی خپا کی گم ماننگ تیسی پختو نیم دا پختو پلار تر گورا جنگی گم اس نیم نیم گڑے ہو چه هر کلا مری شمپو جنگو کی رغی گم تشیخ می دزان گرے چغت سرباز یور موین می پجوشی و پاسم پخلاس ٹنڈا واہ واہ یہ چشرنگ دتوری اور مر سرود می پراموشی ورزم پ منڈ منڈ نو ویشی اب کنا بولنو ہدایت یا دخمن چی رات او گوری لویر نبی اوشی بیا شاڑی لکا کنڈا وکا یو کتران غٹوی پاس پسٹی ورسیگم پیو گزاری ورمورا بخت نیم دا بختو پلار تل مدام جنگیگم اس نیم نیم گڑے او چی ارکلا مری شمپور جنگو نکی رہیگم تشیش میں دزان کرے خیر تو کشور ایسی یا قربان او کنا ورورم دجے دے یا پدروغ لا پن قوم خار یم لکلمر دنیا کی لور پلورا زندہ باد دخمن باند چ غکما د اللہ اکبر آفرین دسان اخلی ورا ورا وی لو جو کہ میرا وڑے لغلی مزین سر کار دے سما سورا میں اس کے دائی شاد کہرمان پنم یادی گم ہر وقت میں پڑے ہوئے پختو نمد پختو پلا رت نمدام جنگی گم اس نے یمین گرے اوچ ہر کلا مری شمپو جنگ کی رمی گم چهر کلا مری شمپو جنگ منکی رغی گم تشیش میں دسان کڑا یا قربانا آو زندہ باتی یو زل چ قیامت تیر شی خلق پاس لکبرونا و بے سوک نشی وجلے بلکل ہو ز تیر ما د شلو قیامت نو لجنڈونا لکبر یم وتلے وتلے وی صاحب میں ورکڑ را بہر شمل یادونا و ماخ پل جل خوڑ لے و صادق پخ پل اکراز ملنگ جان سپا غگی گم چوائی وری وگری پخ کنیم دا پخ کو پلا رت جنگی گم اس نے یمنیم گڑے او چیار کلا مری شبو جنگو نکی رہی گم تشیخ میں دزان کرے یا پخ کنیم دا پخ کو پلا رت جنگی گم اس نے یمنیم گڑے
او چې هر کله مرشم په جنگلو کې رغېګم د شش مل د ځان کړه هر کله مرشم په جنگلو کې رغېګم د شش مل د ځان آفرین دی بازه و ما آفرین دی خیر ده باجی تنن خپا دی خوزی خپا دی بڑا سی راوی استخواه زم کل کل چرمونی خراپ ایم خیی او بلکل چی دی زر بڑا سی نن ایمال جان راوی استو منم دی ما موتا دیری چک چک باسه باو کل آنگای چی وز برا شو خواه خبری خوم دیری و کولی خانو شگیوال تا برا شو چی بازه و ما شگیوال بلکل ورزی پی ورزنو پی قربان دی شما شگیوال سی با راشا وګورد دې زمانه نیارتا مات زړه خوخي چې اوړلې بازار تا نه نو بازار ښه کارونه کوړیا نو په بازار کې ورته درې درې ورځې ناستو ما دزلو غوخی می پرتیوی خاردان دکابل دغام ملشون پیخور غی کرانی سام دو پختون نسل ختمی گی مهاجر غی کرانی سام دکابل دغام ملشون خبر کے کران سام تو پختون نسل ختمی مہاجر کے کران سام مہاجر کے کران سام ورشہ پہ گاؤں سے دینا واوام دا جے دے قربان دے شما جے ما پیتی پیتی یار لا شنا دی خاور مشنو او کنا چې دی واټس اپ زو ما لوی ماشي ورکوټه شي چې دی خو ورکوټه ورکوټه ښکاری او رور دو رور د وین تګې کربلان د نور سدی کربلان د نور سدی رور دو رور د وین تګې کربلان د نور سدی کربلا نو د نو سدی کندهار ځان تر جوخړه واه خیبر ځان تر نسا دو پختون نسل ختمیږي مهاجر کې کرانی سا مهاجر کې کرانی سا د کابل د غم ملشو پیخور کې کرانی سا وت پختون نسل ختمی مهاجر کې کرانی سا مهاجر کې کرانی سا واوا او کنه ملا ها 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 خرابې کې به سدي سر ځای ما ژوند دې وسپدی پوښوه نړۍ والا من پرستو نړۍ والا من پرستو وس پدی ما پوښوه نړۍ والا من پرستو او نړۍ والا پرستو نور مظلوم رانس دې کوما او مزدور کي کراني سا د کابل د غم مرشو بی خبر غی کرانی سا و د کابل د غم مرشو بی خبر غی کرانی سا و د پختون نسل ختمی او مهاجر غی کرانی سا مهاجر غی کرانی سا ورشه پیغاو سدینا وړه دی وچ وچ کار ګور لګي او په واچ وا په نیم دا زه دې نور تکل می دا سکړې مشران تزاری کو
او مشران و تزاری کا نور تکل میں دا سکڑے مشران و تزاری کا اے مشران و نزاری کا ہر برخ کی رانی سا ہر لیڈر کی رانی سا و تو پختون نسل ختمی زبردست زبردست بالکل قدرمندن کو خبرونه پدی برخه کی زو یولند دم اخلو بیت چیر سالار نشه ګوره برګونه راځي زندابادی زما منډیوالانو بیا هم ستړي مشي او څوک چې مخامخ شوي دي اوس دي مونږ سره مطلب دا دی چې برکونه به راغلي هغه دې هم ستړي مشي که نوره نه وي دا لږه غوندې اجره خو به وګوري په ارمان به پاتې وي که نه بسودي صاحب وریج کې مالکه به زه ویمه برکونه خو به موش راغلي ځکه که نه راغلي خیر ده دغه رادو د لارې ورته ووایه سټاپیټ د لارې ورته ووایه او یو خوله شعر ورته وای بالکل ډیره زیاتره زیاتره ځکه برخ راځي کنه ها نشپې کم دا د لس بجې کیږي نو بالکل بځه ما کدی چا برکونه نه یغو ته پورایدو کې د توغندی غوندې ورولېګا او کدی چا برکونه وغو ته په کوټی کې ورولېګا بالکل بالکل اما ټلویزیون کې او نو بس ګولونو ہدایت تم ور سره د ستار ماما کې لک کومک شه کنه چې وړیج کې مالک یو خوله غوندې شعر وای نو مهرباني وکړه وړیج کې مالک ورځه په وی وطن استا په حل مو خو جړل واه وطن استا په حل مو خو جړل د کلی ځوان واړه زړه و جړل واقعیت بالکل او بیگا د شپې په خاموشۍ کې آشنا بیگا د شپې په خاموشۍ کې آشنا پوری ګړنګ کې یو غرڅه وژړل وای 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 وا او ځینه غوښ شواته او لشنو نختر او سری غمبې راوته لشنو نختر او سری لمبې راوته لالې پوری حلتا غره وژړل او سوی ناری سوی آهونه راتلل سوی ناری سوی آهونه راتلل د چیړی خوا کې یو شپانه وژړل او بیگا د کلی په جومات کې آشنا بیگا د کلی په جماعت کې آشنا د کلی خلکو پلمانځه وژړل
او مورګانو کول کې دعاګانې وکړي. مورګانو کور کې دعاګانې وکړي، پیغلو بیا ښه په تنرو وژړل. او پرون خو بیا د خیبر لار کې آشنا، پرون خو بیا د خیبر لار کې آشنا، په سپینه ګیره یو افغان وژړل. او خویندې مناسبې هدیرو کې ژاړي، خویندې مناسبې هدیرو کې ژاړي، په چیغو چیغو یې په قبرو وژړل. وطنه ستا په حال مو ښه وژړل، د کلي ځوان واړه زاړه وژړل، د کلي ځوان واړه زاړه وژړل. زنده باد ډیر خوندور او ډیر ښکلی. ډیر زیات مننه کوم لونګی د خپل ټولو قدرمندو لیدونکو څخه هم تر دې شیبو زمونږ سره دي زمونږ ملکیا او کوله. بیا هم ټولو هغو خپلو افغانانو ته چې په داخل د وطن کې دي، په هر ولایت کې دي، مسافرونو ته بیا هم سلام کوله. د ټولو آباد لري. نو زمونږ په هر خبرونه کې کوشش کوو چې موږ هغه ټولنیز موضوع له ځان سره په دې خبرونه کې راخلو، چې ډیرې زمونږ دې خبرونه ته مشران کشران ډیرې کسان کې نیو دا خبرونه ګوري، هغه موضوعګانې موږ په کې راخلو چې هغو ته جدي او پاملرنه وشي، خلک ورباندې عمل وکوي. نو لکه څنګه چې موږ د خبرونو په سر کې یادونه وکوله چې کوشش کوئ د کورونو څخه هغه کوم کثافات چې تاسو راوباسئ، کثافدانیانو کې اچوئ، هغه دوکانونه چې په ښار کې د سړکونو غاړو ته دوکانونه دي، د خپل دوکانونو کثافات په غیالو کې ما اچوئ، هلته کثافدانیان درته کې پاغي کې واچوئ، ځکه بعد دینه بارانونه ډیریږي، بارانونه کېږي، ورښت کېږي، نو یالي بندیږي، هغه د یالو وبو سړکونو ته راوځي، نو بیا ډیری خلکو ته ښاریانو ته مشکل پدې جوړیږي چې هغه پاغو وبو کې رفت آمد کولای نشي. ډیری کسان چې ځي او بل ځای ته کار لري مشکل لري، نو دغه د تګ لامل دا کې چې په دې لارو باندې لاړ نشي. نو کوشش کوي چې هر کله تاسو داس فکر وکړئ چې خپل کور څنګه پاک ساتي، خپل کوڅې ته دغه پام وکړئ، سړک ته باید دغه څنګه پام ولرو. یوازې د خپل منګه په شاروالي باید وانه شو، هغه سره باید منګه همکار شو، کاروالي سره باید منګه لاس په کار شو، او په دې کار کې ورسره ځکه وطن په ټولو باندې حق لري. خیر د لګي د خپل خپې زهيري کوي شړیا، او که سپادانه کې واچوي پوښو په یو غتور خلته کې واچوي، راي وړي هلته یو غورځوي لختي کې مخ غورځوي، بیا هم بوینه دي تاسو کورو تم دي. او بالکل ان شاء الله چې زه ما غږی دی په خاطر نو ګورځي ګورته خو نه پويږي، اغال ته شاته چې دی غریبان وړه ماشومانی اغه د پاره ګورځي چې په بوجي کې واچي خرڅ کی ته خو نه پويږي کنه وای. اوس موږ اس کوله موږ چې وخت نور په خلاصې دوه تاسو په ګډه سره بدري وړه خپل سر کې وای، بلغه چې دی وړه خارې وکوي، خبرې دې په تر بیا په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم، هر څه چې هستي خوشاله سوکاله ژوند لري، که وخت خشپه یپ مخ میں پری وتل گردنا، یپ مخ میں پری وتل گردنا، یا گورتا ورمان ڈاڈ مے دستا دلاسا، یا گورتا ورمان ڈاڈ مے دستا دلاسا، یپ مخ میں پری وتل گردنا، یپ مخ میں پری وتل گردنا، یا گورتا ورمان ڈاڈ مے دستا دلاسا، گورتار مانی لاڑ مار دستا دلاسا. مرګ وړي وړي سلګي دي، او ګورتا ورمان لاړ ما او دا بي بابا، واش نام نه کړې ته پوسنا، او ګورتا ورمان لاړ ما وداستا دلایسا، هو پني مش پدي دنتراشا، او ګورتا ورمان لاړ ما خپل خود دي، او ستوري نو وای حلونا، ګورتا ورمان لاړ
استاد لاسا و باور می نشی چه بروخشم گور تا هر مانی لادما وزد جانان و روخی راستی و هلی ما گور تا هر مانی لادما داستا دلاسا و دا درابنو لامبو زنو گور تا هر مانی لادما نصیب می خوار شو یلا دلختی و بمیودنا و کورتا ورمان دادما و داستا دلاسا و طول مسافر وطن لرالل و تارمان دادما یا یار خفده هاو یاد قصد نرازینا کورتا هرمان لادما و داستا دلاسا یکا غزلی کلیتی نواخلی کورتا هرمان لادما دو سنی و زمانی تک بوینا و گوتار مانی لادما داستا دلاسا و پا مخ می پریوت لگردونا گوریا مخ می پریوت لگردونا و گوتار مانی لادما داستا دلاسا وسترگی دستا سترگی زما دی گورتا هر مانی لاڑما او کنا دی پلار لگتی دی ضرور خورلی دینا گورتا هر مانی لاڑما دستا واوا و مسافر په بیغم کا او گورتا هر مانی لاڑما نامرد ٹولا واوا اے دی پننگ و لاڑیا و داستا دلاسا او کانی راوال سر پی کی دا گورتا ورمان لادما و پرده وطن دے اول تنشتا بالختنا گورتا ورمان لادما و داستا دلاسا یپ غٹو سترگو دی میم شم گورتا ورمان لادما زکم غٹی او غٹی اوخ کی پا مغزینا گورتا ورمان لادما داستا دلاسا یپ مخ می پریوتل گردونا یپ مخ می پریوتل گردونا گورتا ورمان لادما داستا دلاسا پا مسافرو مزل نسو گورتا ورمان لادما اس میں پیس وزی آو چی بزان مسافر شما گورتا ورمان لادما و داستا دلاسا و دیدن دخوار پتی غلطا گورتا ورمان لادما و نبا پی مورشی او نبا وطلی بارونا گورتا ورمان لادما داستا دلاسا یا دنگ زوانی دیور پسیشا یا گورتا ورمان لادما پاور لمبشی او چی سیزی دخل کزلونا گورتا ورمان لادما داستا دلاسا او پا مخ می پریوتل گردونا پا مخ می پریوتل گردونا او گورتا ورمان لادما داستا دلاسا لیدلمو مننه.